السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوی لیکچر سره او نوی لیکچر زموږ سره دی میګنیټک افیکټ اف سټډي کرنٹ. زه به هیډینګ ولګوم میګنیټک افیکټ اف سټډي کرنٹ خو پیژنئ که نه لکه slow and steady when the race ٹھیک شو کنه سیده رواني سیده unidirectional صحیح ده کنه. سټډي کرنٹ کې زموږ سره هغه ډي سي کرنٹ دی چې کم کانسټنټ وي، میګنیټیوډ هم کانسټنټ وي او ډایرکشن هم کانسټنټ وي. سټډي کرنٹ زموږ سره اول وپیژنئ. سټډي کرنٹ زه به دې ته صرف دومره ولیکم چې کانسټنټ ډي سي یو ویریبل ډي سي دی، یو کانسټنټ ډایرکټ کرنٹ دی. نو درته مې ویلي دواړه ها ډایرکټ کرنٹ اینډ الټرنیټینګ کرنٹ وګورئ، په هغه کې مې ټوله کیسه ایکسپلین کړله د اول سر نه واخله تر دې اخر سره پورې. اوس به د ټولو نه میګنیټک افیکټ اف سټډي کرنٹ به مونږ وایو چې کله په یو تار کې سټډي کرنٹ مطلب کانسټنټ ډایرکټ کرنٹ رواني، د دې نه به تیر چاپیره میګنیټک فیلډ پیدا کیږي. اوس څنګه پیدا کیږي، څنګه قصه دا هغه وروسته مونږ وایو، خو د ټولو نه اول دا وپیژنئ د یو چارج چې کله دا په ریسټ کې د دې نه به تیر چاپیره صرف الیکټریک فیلډ، کوم فیلډ وایي؟ الیکټریک فیلډ وایي. دا خبره یاده ده ها. مخکې هم په کار راځي په فورس کې، په ټارک کې، په هر شیز کې. ساده فورس نه فورس ان کرنٹ کیرینګ وایر او ټارک ان کرنٹ کیرینګ کنډکټر، دا ټولې کیسې به اوس موږ کوو چې کله یو چارج زموږ سره په ریسټ کې دی د دې نه به تیر چاپیره کم یو فیلډ الیکټریک فیلډ. خو که دا چارج اوس موشن شروع کی د دې نه تیر چاپیره به الیکټریک فیلډ خو موجود وي، ځکه چې الیکټریک فیلډ خو د چارج پراپرټي ده، پلس اوس به د دې نه تیر چاپیره میګنیټک فیلډ هم صحیح موجود وي. الیکټریک فیلډ او میګنیټک فیلډ به دواړه پیدا کیږي. نو زه به اوس تا یو خبره ولیکم چې مووینګ چارجز پروډیوس میګنیټک فیلډ. مووینګ چارجز produces magnetic field. اوس چې دا مووینګ چارجز میګنیټک فیلډ پیدا کوي نو موږ ویل میګنیټک فیلډ یو ویکټر کوانټیټي ده، میګنیټیوډ به وي او ډایرکشن به وي. نو د دې میګنیټک فیلډ د پریزنس لپاره به موږ څه کوو؟ نو موږ به داسې کار وکړو چې د یو مووینګ چارج خواته به کمپاس نیډل کیږو، لکه دا اوس زموږ سره چارج دی او دا داسې روان دی په موشن کې. نو د دې خواته به موږ کیدو کمپاس نیډل. د دې کمپاس نیډل دا نیډل چې کوم سایډ ته وو هغه سایډ ته به د دې چارج صحیح میګنیټک فیلډ. زه دا خبره لیکم چې د ډایرکشن of needle of compass gives the direction of magnetic field. کم طرف ته وای نو د دې ډایرکشن به مونږه په کمپاس نیډل باندې معلومولای شو. ٹھیک شو؟ ها. اوس د دې سټډي کرنٹ چې کوم میګنیټک افیکټ دی یا د سټډي کرنٹ چې کوم میګنیټک فیلډ پیدا کیږي دا په اولنی ځل د یو ډي سي کرنٹ لپاره چا معلوم کړو؟ آسټن. یو ایکسپریمنټ یې کاو او هغه معلوم کړی دی. مونږ وایو د میګنیټک فیلډ اف سټډي کرنٹ carrying पूरा किस्सा तवलिकम खास steady current carrying straight wire was found by Oersted. ٹھیک شو؟ چا دا معلوم کړو؟ Oersted معلوم کړو. نو څنګه چاله وکړو؟ د وکړو یو ایکسپریمنٹ. څه چلې وکړو؟ ایکسپریمنټ یې وکړو او هغه ایکسپریمنټ څه داسې و چې ده واغستو یو لانګ سټریټ وایر یې واغستو. ٹھیک شو؟ په دې قصه ځان پوهېږه او په دې سچویشن کې د دې نه تیر چاپېره کېښودو. زه به هر سایډ ته داسې ږدم ګورئ به دا کمپاس یې ځای کېښودو
درې دغه سایډ ته او درې دې سایډ ته. چې کله په دې تار کې کرنٹ زیرو مطلب کرنٹ په کې لاله ستر پرې نه خودو نو دا کمپاس نیډلز چې کوم دي دا د سیده ټول ان د ډایرکشن اف دی ارث میګنیټک فیلډ. اوس په صرف دا یو خبره یاد کړئ مطلب نارث طرف ته وي کمپاس نیډل د ځمکې چې کوم میګنیټک فیلډ دی نو یو دوه لیکچر بعد راځي ارث میګنیټیزم پوره د څه به ایکسپلین کوم کنه چې سترګې به مرنا شي صحیح ده. خو داسې یاد ساتئ چې په دې ځمکه کې یو میګنیټ دی دا خبره یاد ساتئ او هغه چې کوم میګنیټ پروت دی نو الته دې ځای کې ساوث دی او دلته نارث دی. ګوره یو خو د ځمکې سایډونه دي ګوره وته ایست ویسټ دا د نارث دا د ساوث دي ته جیوګرافیک پولز وایي. څه ورته وایي جیوګرافیک پولز. خو دا میګنیټ چې کوم پروت دی نو د نارث طرف ته دې سایډ ته ساوث دی د میګنیټ او د دې ساوث سایډ ته نارث دی. نو چې ته کلم کمپاس نیډل کې دی دا به د ځمکې د میګنیټک فیلډ کې الاین کېږي مطلب د کمپاس نیډل دا سایډ نارث دی دا به دې ته راځي ځکه چې ساوث او نارث یو بل راکاږي که نه او دا سایډ ساوث دی دا به دې طرف ته راځي. کمپاس نیډل به چېرته هم داسې داسې نه ودرېږي همیشه دپاره به داسې داسې ودرېږي د ارث میګنیټک فیلډ کې. چې کله په تار کې کرنٹ نه مطلب میګنیټک فیلډ نشته چې میګنیټک فیلډ نشته نو اوس په زموږ سره دا کمپاس نیډل به د ارث میګنیټک فیلډ کې ځان څه الاین کی. اوس یو خبره مانه هېره شوه خو یاد یې ساته څنګه چې مې ته وویل چې مووینګ چارجز کې به میګنیټک فیلډ خامخا نو په دې سټډي وایر کې څه شی لکه په وایر کې اوس په کروڑونو چارجز روان دي څه پکې روان دي انفاینایټ نمبر اف چارجز پکې موشن کوي او د هر یو موشن چارج سره خپل میګنیټک فیلډ دی نو صرف تعداد یې سیوا شو. نو دې وجې نه موږ وایو چې کرنټ چې کله مې مطلب چارجز به په موشن کې چې چارجز په موشن کې نو د دې نه به تیر چاپېره زموږ سره میګنیټک فیلډ خامخا پیدا کېږي صحیح شو. چې کله په دې تار کې کرنٹ نشته نو کمپاس نیډل به څه کېږي الاین ان د ډایرکشن اف ارث میګنیټک فیلډ. ګوره وته when I is equal to 0 and the wire the compass needle align with earth magnetic field i.e. it points to north. the north side ته وي الکه اوس پتا سو وای دا نارث وي دی نارث ته مطلب ساوث میګنیټک طرف ته وي ٹھیک شو. ها اوس موږ د څه چل وکړو چې په دې تار کې ام کرنٹ را پرې خودو ځان پوهه کا پکې سبانه په دې تار کې موږ پورته کرنٹ پرې خودو. ها اوس پکې I موجود دی I is equal to present سر I پکې شته بیا هم موږ دلته کمپاس نیډلز کې خودو درې دې سایډ ته او درې دې سایډ ته. اوس ګوره داسې کار به کېږي دا کمپاس نیډل به داسې الاین شي وګورئ د دې تار نه به تیر چاپېره څه شی جوړ کړي سرکل به جوړ کړي په سرکولر فارم کې به تاو شي. ولې تاو شو نو سان پوهېږه دلته په دې تار کې نمبر آف چارجز لارج نمبر آف چارجز په موشن کې دي د هغې د وجې نه میګنیټک فیلډ پیدا شو نو د دې میګنیټک فیلډ او د دې تار د دې میګنیټک فیلډ ډایرکشن اوس موږ ته دا کمپاس نیډل ښیي څوک یې راته ښیي کمپاس نیډل دغه شانتې شو خو موږ ته به څه پته لګي چې دا ډایرکشن دی نو د دې لپاره خپل رولز دي موږ وایو وین دا باید تر دې یو دپاره اوس ته بل هم کوم چې کرنټ ښکته بیا به څنګه وي when I is flowing in the wire لکه سټډي کرنٹ دی او ډي سي کرنٹ دی ډي سي کرنٹ مطلب کانسټنټ ډي سي کرنٹ دی. ها when I is flowing in the wire a large number of charges are in motion a large number of charges are in motion which produce magnetic field which produces magnetic
فیلډ. ټیک شو؟ څه پیدا کوي؟ میګنیټک فیلډ پیدا کوي. نو اوس پته چل وشي کمپاس نیډل will form a circle around the wire. The compass needles will form a circle around the steady current carrying straight wire. ٹھیک شو کنه؟ په دې پیټرن کې وای. اوس که دا کرنٹ مونږ چرته په دې تار کې ښکته راپریدو، ګوره وته steady current carrying wire مونږ راپرېښودو او بیا مونږ کمپاس نیډلز کېښودو، درې دې سایډ ته او درې دې سایډ ته. نو اوس به هم زموږ سره سرکل جوړوي، خو سرکل به اوس صحیح بدل وای. داسې وای، ګوره وته اوس به دې سایډ ته بشي. کمپاس نیډل څه شو چې کرنٹ ډایرکشن دی ریورس کو. وګوره د کمپاس نیډل چې کوم دی ډایرکشن ته وګوره، دلته ښکته دی پورته، ښکته پورته، ښکته پورته، دلته پورته نو ښکته شو، دلته بره دی ښکته شو، دلته بره دی ښکته شو. د کمپاس نیډل ډایرکشن هم ریورس شو. ها اوس مونږ وایو چې دا ډایرکشن چې مونږ معلومو په عامه طریقه باندې، نو څنګه مې معلومو؟ نو د هغې د ډایرکشن دپاره زموږ سره دی د ټولو نه اولنی رول او هغې ته وایي رایټ هینډ رول 1. یاد به کوئ ښه، د رایټ هینډ رول 3 پورې به مونږ ځو. رایټ هینډ رول 1 چې کله ګورئ شرط پکې دا دی چې کله سټریټ وایري او سټیډي کرنټ ټوټل قصه ستاسو په دې لیول باندې د سټیډي کرنټ دپاره ده. د څه دپاره ده؟ د سټیډي کرنټ دپاره ده. نو ګورئ ورته اوس داسې کار به وکړي چې خپل ښی لاس به راواخلي او د ښی لاس دا تم به کېږدي د کرنټ په ډایرکشن کې. کرنټ پورته روان دی که نه دی روان دی؟ او دا فنګرز چې کوم دي دا به کرل کړي. نو دا کرل فنګرز به تا ته ښایي ډایرکشن آف میګنیټک فیلډ دی. خو وګوره دلته به دا میګنیټک فیلډ داسې به تاویږي د دې تار نه تېر چاپېره. وګورئ دا تار دی د دې چې دا کوم د دې مارکر سر دی، مطلب په دې ډایرکشن کې کرنټ روان دی. زه به دا تم ونیسم د دې کرنټ په ډایرکشن کې، او دا فنګرز چې کوم دي دا کرل فنګر داسې سیده مې نه نیسئ، کرل فنګر دا به تا ته ښایي ډایرکشن آف دی میګنیټک فیلډ. نو دې تار نه به تېر چاپېره داسې یو میګنیټک فیلډ څه کېږي؟ پیدا کېږي به. نو ته وګوره زه اوس دا الفاظ داسې لیکم ښه چې put the stretch thumb of your right hand in the direction of current. stretch thumb داسې سیده مې نه نیسي، صحیح ده که نه؟ په خیر خو نه کې stretch به کې دا تم او د ښی لاس تم ګورې د ګس لاس نه فی الحال د ښی لاس خبره کوو. دا به ته ولیسي in the direction of current او fingers به کرل کې، دا به تاله درکړي direction of magnetic field. زه اوس د الفاظ داسې لیکمې put the stretch thumb of your right hand in the direction of current the curled fingers the curled چې ګوتې داسې تاو کې، ګورئ سیده مې نه نیسي، داسې به تاو کې the curled fingers will give direction of magnetic field. ٹھیک شو؟ خو یو خبره به پکې بله یاده کړئ، تاسو ته پته ده ګورئ کرنٹ د فلو اف چارجز دی، خو دوه قسمه زموږ سره کرنٹ دی، یو کنونشنل کرنٹ دی او بل الکترانیک کرنٹ دی. کنونشنل کرنٹ هغه کرنٹ ته وایي کوم چې د پازیټیو چارج د فلو د وجې نه وي، او الکترانیک کرنٹ هغه کرنٹ ته وایي کوم چې د نیګیټیو یا د الکترون د فلو د وجې نه وي. نو دا رایټ هینډ رول چې کوم دی دا د کنونشنل کرنٹ دی. مطلب په دې تار کې چې کوم چارجز روان دي ډي سي خو دی، خو پازیټیو چارجز دي. که فار ایگزامپل دا اوس زموږ سره الکترانیک کرنٹ دي، نیګیټیو چارجز دي، نو بیا به دا قصه نه وي ښه چې داسې دا ډایرکشن به داسې نه وي. اوس همدغه اصول دي
خو په ګس لاس به وکي په ګس لاس یې دا دې سیمونی دا دسي وای کرن دسي دلته وخته ای دا ټول لاینز او دلته به پورته ای اوس به د کرنٹ ډایرکشن څه شي الټا بشي دلته وګوره چې کله زمو سره کم کرنٹ دی او دې خو وګوره خاله دې ډایرکشن تاسو ته معلوم نه کو کرنٹ اوس تم بسوري سي خاطه به ونی سي ځکه چې کرنٹ خاطه دی رائټ هند نو کرنٹ دسي وګوره دلته دسي دی دلته دې سیټ دی دسي به زمو سره پیدا کیږي خو فار ایگزامپل دا اوس الکترونیک کرنٹ دی نو بیا به صرف ګس لاس دسي ونی سي تم به کرنٹ په ډایرکشن کې ونی سي او کرل فینګر به تاسو ته ډایرکشن خي د میګنیټیک فیلډ نو دا خبره زه لیکم چې this rule is for conventional current this rule is for conventional current خلق پیژنې کنه زه لګ دی اوس نشم لیکلی چې due to positive charges conventional current for electronic current ښکاري لکه کنه for electronic current same rule is applied with left hand پګس لاس باندې ٹھیک ده کنه سیم رول دی خو پګس لاس باندې به موږ سکو اپلای کو ٹھیک شو بس کاری ٹھیک ده کنه نو دا تاسو شو بس نه درښکاره کیږم بس ته ها دا تاسو شو magnetic effect of steady current carrying wire صحیح ده کنه یلکه پوه شوي په دې باندې څه پکې ګران شته اوس یو وړوکې خبره پکې بله کوم قانون لیکچر باندې کړی او ښځه باندې یېرېږي ګورې زه ځان اکثر لیکم چې په دې ټاپک کې کم خبرې دي چې څه خبره پکې پاتې نه شي ټیک شو بله خبره پکې دا ده که مونږ یو کارډبورډ واخلو یو کارډبورډ میګنیټیک مټیریل طرف ته اشاره کړله چې میګنیټیک فیلډ شته نو تاسو ته پته ده میګنیټیک فیلډ به ځان ته میګنیټیک مټیریل راخلي مطلب اټریک کوي به مونږ واغستو یو کارډبورډ لکه کارډبورډ مین د ګتې بورډ هم واغستو صحیح ده او د دې نه مونږ یو سټریټ وایر ویستو او په دې وایر کې زموږ سره څه کرنټ پورته روان دی ښکته هم تللی شي ټیک ده او په دې باندې موږ داسې اچولی وو آیرن فیلنګز آیرن فیلنګ مین د آیرن وړې وړې ټوکړې هم پې اچولی وي د وسپنې صحیح ده چې کله په دې کې کرنټ زیرو وي نو دا به داسې پرتي اوس دې خوا ګوره چې کله کرنټ په دې کې ناټ ایکول ټو زیرو شو نو دا آیرن فیلنګز نه دي دا به تیر چاپېره داسې کنسنټریک سرکلز به جوړ کړي په خپل ځي باندې in the direction of magnetic field مطلب دا کمپاس نیډل چې موږ ته کوم ډایرکشن ښیي هم په دغه ډایرکشن کې به دا څه کي کنسنټریک سرکل به جوړ کړي موږ وایو another example of direction of magnetic field can be represented with iron fillings on cardboard. When a steady current starts to flow, the iron fillings forms concentric circles around the wire. ٹھیک شو کنسنټریک سرکلز به جوړ کړي لکه په دې کې څه ګران شته هېڅ هم پکې نشته آی هوپ ناټ چې نشته پکې که بیا هم صحیح بالکل کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ حاضر یو ها د نیکسټ لیکچره پورې د الله په امان تھینک یو ویری مچ